د خیبر پختونخوا امنیتی ورکشاپ په اختتامی ورځ د دفاعي بجټ پاړه رڼا واچول شو. د پای په مراسمو کې د لیونکور قماندان د غونډې ګډونوالو ته وینا وکړه او پر دوی سوینیرز او سندونه هم ویشلی دي. د پېښور ضلع شمشتو حسن خیل سب ډیویژن کې د علم د ټولو دپاره کمپاین په لړ کې د پاکستان د پوځ په مرسته د ځایي زده کوونکو لپاره د ډیجیټل مهارتونو روزنې ممکن کړل شوې ده. د شمالي وزیرستان په لون سعید کلي کې په یو کور کې د اور لګیدنې په پیښه کې چې امنیتی ځواکونو په وخت د پیښې ځای ته رسېدلی او په مسلکي ډول یې اور کنټرول کړی دی. د کمانډر اورکزی سکاوټس په مشرۍ کې د فیروز خیل قبیلې مشرانو جرګه شوې چې پکې د کوئلې کان کندنې او د نشه ییزو موادو د ختمولو په معامله خبرې اترې شوې دي. چترال ټاون کې د چترال سکاوټس لخوا کلین او ګرین پاکستان واک منعقد کړی شوی. د مومند پاینده چینه سیمه کې د اف سي نارت لخوا جوړ شوي سپورټس ګالا کې په ګڼ شمېر خلکو ګډون کړی.